پاکستانیو پولیساتو د اسلامي امارت پر پولیساتو برید کړی. درنو لیدونکو ستړي مه شئ. د هلمند په بهرامچی ولسوالۍ کې ځینو ځایي اوسیدونکو افغانستان انټرنیشنل ته ویلي چې پاکستاني پولیساتو د ډیورن کرښې په اوږدو کې د اسلامي امارت د امنیتي پوستې د جوړېدو مخنیوی کړی. ځایي اوسیدونکي وایي اسلامي امارت د سیمې وګړو ته ویلي چې د جګړې احتمال شته او له کورونو ووځي. د هلمند د بهرامچی ولسوالۍ ځینو اوسیدونکو نن د درېنۍ یا سې شنبې پر ورځ د سلواغې پر 14مه ویلي چې له تیرو 2 ورځو راهیسې د ډیورن کرښې په اوږدو کې د پاکستان او اسلامي امارت د پولیساتو ترمنځ پر یوې پوستې ناندرۍ روانې دي. د بهرامچی ولسوالۍ یو ځایي توکمیز او ټبریز مشر وایي چې دواړو خواو ته پولیسات ځای پر ځای شوي او اسلامي امارت له ځایي وګړو غوښتي چې د مرګ ژوبلې د مخنیوي لپاره له سیمې ووځي. په هغو ویډیوګانو کې چې د سیمې وګړو افغانستان انټرنیشنل ته لیږلي په سیمه کې د اسلامي امارت پوستې معلومیږي چې سپین بیرغونه پرې لګېدلي دي. د ځایي اوسیدونکو په وینا اسلامي امارت د وګړو پر مخ ځینې لارې هم تړلې دي او د جګړې احتمال لیدل کېږي. تر اوسه اسلامي امارت او پاکستان د پوستې پر سر روانو ناندریو په اړه په رسمي ډول څه نه دي ویلي. په هلمند کې د اسلامي امارت امنیتي سرچینې او ځایي اوسیدونکي مني چې تیره شپه هم د پاکستانیو او د اسلامي امارت پولیساتو ترمنځ ډزې شوي دي. درنو لیدونکو له مالتیا مو مننه.